خو زه به یو عجیبه خبره درته وکړم، دا میډیا مه پرېږدی، بلکې دا میډیا داسې استعمال کړي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغې مبارکې دعا مستاق وګرځېږي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا مناسب شي. پوهېږي د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا دعا څه شی ده؟ چاته یې په خپل امت کې کړې ده؟ هغه انسانانو ته یې کړې ده څوک چې حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم واوري، زده یې کړي، او بیا یې نورو مؤمنانو مسلمانانو ته ورسوي او نورو مسلمانانو ته یې بیان کړي. پیغمبر علیه السلام دغسې امتیانو ته دعا کړې ده، وایي الله جل وعلا دې دوی ښایسته کړي. الله اکبر، لا اله الا الله. الله دې وایي دې دوی مخونه له نوره ورډک کړي. څه معنا دې دعا؟ مطلب دا ده چې الله دې د دغه انسان ژوند او زندگی او دنیا او آخرت ټوله خوشحالي ورډک کړي. د دې رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا ده هغه انسانانو ته سي حديث دي رسول الله صلى الله عليه وسلم أوري أو بيأي نور مؤمنان وترسوي كذا تاسو تويم سي ميريا پريك دي هيتسوك بي پرينك دي ميريا ما پريك دي بلکي ميريا داسي استعمال كريا سي دي خبل آخرت دي خبل قبر أو دي دنيا دي گلتي دي پاري استعمال كريا دي خبل رب دي رزا دي خبل پیغمبر دي خوشالي دي پاري دا ميريا استعمال كري دي دين دعوت پكي وكريا أحاديث دي رسول الله صلى الله عليه وسلم پكي نشر كريا داسې مه استعمالوي چې بیا به ته مړ یې او بیا به تا ته دا ګناه جاریه در روانه وي، بیا به دې څوک د الله جل وعلا له عذابه نسي خلاصولی. میډیا مه پرېږده، بلکې داسې استعمال کړه که چیرې دې د الله د رضا د پاره استعمال کړه، له د دین خدمت دې پکې وکړل، دا بیا نعمت ده د تا د پاره چې ته به نه یې په دې دنیا کې، خو د تا دا اکاونټونه به یي الله به تا ته اجر در کړي کله وخت کې چې دي دا میډیا د الله د رضا د پاره او د دین د خدمت د پاره دي استعمال کړي.